د حضرت خواجہ پیر سباق بابا جی نور الله تعالی مرقده قول مبارک ته چې الله پاک ډیر زیات نږدې دی او الله پاک ته د رسیدو دپاره صرف 2 قدمونه اوچتول پکار دي، یو د خلقونه او دویم د نفس نه. اوس خاص کوم عبد الله منظور صاحب ته چې هغې راشي او مختصره نطخاني وکړي. عبد الله منظور صاحب: که سفر سخت او دشوار وي غم می نشتا، چې ملګری مې په لار وي غم می نشتا، که څوک غم کړي د هغې به څوک یار نه وي. محمد چې محمد چې زما یار وي غم می نشتا، د نکیر منکر جواب راته ښایي، چې محبوب می مددګار وي غم می نشتا. په محشر کې چې به خلق په لړزان وي، نو چې موجود زما غم خوار وي غم می نشتا. په محشر کې چې به خلق په لړزان وي، چې موجود زما غم خوار وي غم می نشتا. عبدالله منظور د خدای نه دا امید کړي، نو په جنت کې به دیدار وي غم می نشتا. رڼا د هدایت نه خورېږي بل مشال دی، رڼا د هدایت نه خورېږي بل مشال دی. هغه سپین ګنبد چې ښکاري مزار دغه د ابدال دی، رڼا د هدایت نه خورېږي بل مشال دی. هغه سپین ګنبد چې ښکاري مزار دغه د ابدال دی. بابا جی د پیر سباق طرب ورکړي مرتبه وا، نو دام د مرشد خانقاه مسجد د مدرسه وا. بابا جی د پیر سباق طرب ورکړي مرتبه وا، دام د مرشد خانقاه مسجد د مدرسه وا. نو دې د بابا جی په باغ سپرلې روبه کمال دی. هغه سپین ګنبد چې ښکاري مزار دغه د ابدال دی، هغه سپین ګنبد چې ښکاري مزار دغه د ابدال دی، هغه سپین ګنبد چې ښکاري مزار دغه د ابدال دی. صاحب د کرامت و غټن خی تقوا وا، هر حال هر قیل و قال کی یہ مقصد در رب رضا وا. صاحب د کرامت و غټن خی تقوا وا، هر حال هر قیل و قال کی یہ مقصد در رب رضا وا. ورکڑ اللہ پاک ورتا شاہی جاہو جلال دے، ورکڑ اللہ پاک ورتا شاہی جاہو جلال دے. آغا سپین گنبد چخکاری مزار دغا د ابدال دے، رڼا د ہدایت تینا خوریگی بل مشال دے. آغا سپین گنبد چخکاری مزار دغا د ابدال دے. قاری سے مبارک دخبل بابا پرنگ کی رنگ دے، حاسد ورته رسیږي نه رتبه کې دومره
دنگ دے قاری سے مبارک دخپل بابا پر رنگ کی رنگ دے نو حاسد ورترسیگی نا رتبہ کی دمر دنگ دے نو مشد نظرہ سیب پخپل اخپل مثال دے مشد نظرہ سیب پخپل اخپل مثال دے آغس پین گنبد چخکاری مزار دغا دا ابدال دے نبی پاک چی یاد کھڑی دی آغا بختور دادی سیبان مبارکان ازار او ذکر اللہ دی نبی پاک چی یاد کھڑی دی نو آغا بختور دادی سیبان مبارکان ازار او ذکر اللہ دی نو سرکار دا مدینینا منتقل ورت جمال دے سرکار دا مدینینا منتقل ورت جمال دے آغس پین گنبد چخکاری مزار دغا دا ابدال دے رنا دا ہدایت تنا خوریگی بل مشال دے آغس پین گنبد چخکاری مزار دغا دا ابدال دے نلرم حس خو دا مرشد مینا ضرور لرم بچپن تعلق دا سیب زا عبداللہ منظور لرم نلرم حس خو دا مرشد مینا ضرور لرم بچپن تعلق دا سیب زا عبداللہ منظور لرم واللہ چھ دے نسبت باندی میں زڑ بے حد خوشحال دے آغس پین گنبد چخکاری مزار دغا دا ابدال دے رنا دا ہدایت تنا خوریگی بل مشال دے آغس پین گنبد چخکاری مزار دغا دا ابدال دے